السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سید رحمان سلامونه را لیگلی او د سلام نه ورست لیکلی چې زه یو پښتنه لرم. پښتنه می داده د دوو کورنیو ترمنځ جنگ شو. په دې دوو کورنیو کې یو کس زخمی شو، خو دا زخمی والا لاړل د زخم کوونکو کورنۍ ته، یا هغوی دوی ته راغلل، خپل منځ کې صلح وکړه. خو څو ورځې وروسته دا زخمی مړ شو. نو د همدغه زخمی او د مقتول ورثه د هغه بلې ډلې نه د دیت غوښتنه کولی شي که نشي کولی. هدف دا دی چې د دوو کورنیو ترمنځ شخړه راغله، یو کس پکې زخمی شو، دې دواړو خپل منځ کې روغه او جوړه وکړه. څو ورځې وروسته دا زخمی مړ شو. نو اوس د دغه زخمی او د مقتول ورثه د هغه زخم کوونکو نه د دیت غوښتنه کولی شي که نشي کولی. فقها لیکي که چیرته دا صلح او معافی یوازې د جنایت او د زخم وي، یعنی دا کم جنایت چې تاسې وکه موږ بخلي یاستئ، یا دا زما لاسم چې زخمی که تاسې مې بخلي یاستئ او زخمی دی، د دې جنایت څخه په پیدا کېدونکو اثراتو باندې خاموش پاتې وي، چې د دې زخم نه وروسته چې څه پیدا کېږي په دې باندې خاموش پاتې وي، او د همدې زخم له وجې هغه مړ شي، نو په زخمی کوونکي باندې بیا دیت لازم دی. د جنایت معافی ورته وکړه چې دا زما لاس دې زخمی که معافی مې درته کړې، خو د دې زخم نه وروسته چې کم اثرات پیدا کېږي په دې باندې خاموش ول، نو که د دغه زخم نه مړ شي د دیت غوښتنه ترې کولی شي، او که چیرته صلح د زخم او له هغه څخه په پیدا کېدونکو اثراتو باندې شوي وي، چې دا زخم هم درته بخلی چې زه دې زخمی کړی یم، دا جنایت مې هم درته بخلی، د دې نه وروسته چې څه کېږي دا مې هم درته بخلی، نو له صلحې څخه وروسته که چیرته زخمی مړ شي، نو په زخمی کوونکي باندې هیڅ دیت نشته دی. همدغه مسئله هدایه په څلورم جلد کې په 1506 او یایم صفحه کې په کتاب الجنایات کې، او د دې ترڅنګ تبین الحقایق په شپږم جلد کې په 1013 صفحه کې په تفصیل سره څېړلې ده. حتی هدایه دا لیکلی دي که یو سړی د بل سړی لاس ورپریکه قطع که ورته، دا د چا لاس چې ورپریک شوی و هغه د قطع مافی وکړه، خو وروسته د دغه پریک شوي لاس نه دا سړی وفات شه، نو چا چې دا لاس پرې کړی په هغه باندې دیت دی. اما که داسې مافی ورته وکړه چې دا لاس دې م راته پرې کړی دا مې هم درته معاف کړي دي، د دې نه وروسته چې څه ماته پېښ کېږي دا مې هم در معاف کړي دي، نو که مړ شي بیا دیت ورباندې نشته.